بسم الله الرحمن الرحیم. نایتروجن لاسته راوړل. نایتروجن چې دی مونږه لیکوفیکشن په طریقه باندې کولی شو چې مونږه لاسته راوړو. دې طریقه کې څه کېږي؟ دې طریقه کې مونږ داسې کوو چې مونږ د هوا چې ده د زیات فشار په واسطه زیات فشار په واسطه دوه مرحلې دي. زیات فشار په واسطه مونږ د یخو مایع کوو. کله چې مونږه زیات فشار په واسطه هوا مایع کړه، زیات فشار واردو هوا باندې زیات فشار واردو او جول تامسن افیکټ دی. تاسو به ویلي انشاءالله راتلونکي به یې وایي تاسو جول تامسن. نو زیات فشار په واسطه باندې هوا چې دی هوا مونږه د بدلو مایع ته هوا بدلیږي چې باندې زیات فشار او سړولو په نتیجه کې هوا چې دی بدله شي، تبدیل شي مایع ته. نو په دې کې په هوا کې تقریبا 3/4 برخه دا د نایتروجن ده. دا د نایتروجن ده. نو زیات فشار په واسطه او سړولو په واسطه هوا بدله شي مایع ته، او دې کې 3/4 برخه چې دا د نایتروجن ده. تقریبا 1/5 برخه چې دا د اکسیجن ده. 1/5 برخه دا د چا ده؟ 1/5 برخه دا د اکسیجن ده. 5 کې 1 برخه او په سرور کې 3 برخه چې دا مثال چې دی کې موږ سره نایتروجن دی. کله چې موږ دا هوا مایع ته تبدیل کړه، نو بیا کسری تقطیر په واسطه دا بیا موږ دې له تودوخه ورکوو. د مایع هوا له موږ تودوخه ورکوو. مایع هوا له نو کله چې موږ مایع هوا له تودوخه ورکوو، نو جوش ټکی چې دی صحیح ده، بخارات ته په ایشېدو باندې چې دا راځي، نایتروجن به د اکسیجن څخه مخکې راشي. د اکسیجن ایشېدو ټکی زیات دی په نسبت د نایتروجن. اکسیجن کتله زیاته ده. نو دا کله چې موږ هوا لا تودوخه ورکوو، نو مایع هوا موږ دا بدلو په بیرته په ګاز باندې مایع هوا بدلو دا په ګاز باندې. نو ما سره به نایتروجن د اکسیجن څخه مخکې په ایشېدو راشي. نو کله چې دا په ایشېدو راغی، نو له هوا څخه به نایتروجن چې دی دا به موږ سره څه شي؟ دا به موږ سره جلا شي. صحیح ده. نو دغه جوش ایشېدو ټکي په اساس باندې د ایشېدي ټکي د توپیر په اساس باندې چې دا مواد جلا کېږي، په اساس باندې د موادو جلا کول دې ته موږ تدریجي تقطیر یو. دې ته څه کېږي؟ تدریجي تقطیر. نو لومړی په نایتروجن لاسته راوړلو کې لومړی مرحله هغه د هوا بدلول دي. د هوا بدلول چې دي مایع ته، او په دویمه مرحله کې د مایع تدریجي تقطیر دی. صحیح ده. نو کله چې موږ تدریجي تقطیر کوو، نشیدو ټکي په اساس باندې
اول به ما سره نایتروجن زیات شي او اکسیجن به په هوا کې هم داسې پاتې شي، مایع هوا کې به ما سره پاتې شي. یو طریقه دا ده. نو لیکوفیکشن صحیح ده، او دویم چې د فرکشنل ډیسټیلیشن دوه مرحلې لري. بله طریقه امونیم نایترایت که مونږ واخلو، امونیم نایترایت مونږ واخلو، نو امونیم نایترایت په واسطه مونږ کولی شو چې نایتروجن ګاز چې دی دا مونږ لاسته راوړو. نو امونیم نایترایت که واخلو NH4NO2، امونیم نایترایت که دله مونږ لږه تودوخه ورکو نو ما سره بدل شي په نایتروجن. دا نایتروجن هغه غاز دی دا به والوځي او بل به مونږ سره راکړي H2O. نو امونیم نایترایت تجزیه کول صحیح ده په نایتروجن باندې تجزیه تعامل دی، نو ما سره نایتروجن او اوبه مونږ سره په لاس راځي. نو د نایتروجن د استحصال لپاره دا امونیم نایترایت دی، امونیم نایترایت. نو د امونیم نایترایت څخه مونږ کولی شو چې نایتروجن چې دی دا په لاس راوړو. د نایتروجن کارول، د نایتروجن استعمال. نو کیمیاوي سرې موږ د نایتروجن نه جوړو، یو امونیا موږ د نه جوړو، دی دوه صحیح ده. سرې چې دي بیا د نباتاتو د غذایي موادو د مهمو توکو څخه دي. خوري تیزاب چې دی، خوري نایتریک اسید چې ورته وایي لکه HNO3، دا موږ د نایتروجن څخه په لاس راوړو. دا نایتریک اسید چې دی د باروتو او چاودیدونکو توکو په جوړولو کې کارول کیږي. بیا دا سپینو زرو، سپین زر چې دی سپینو زرو نایتریت AgNO3 سیلولر نایتریت عکاسۍ کې، اوس خیر د ډېر نه استعمالیږي خو په عکاسۍ کې عکسونه جوړولو کې په دې کې څخه موږ استفاده کوو سیلولر نایتریت کې. او مایع امونیا څخه، مایع امونیا څخه په یخچالونو کې د سړولو په توګه استفاده کیږي. یخچالول، یخچالونو کې، یخچالونو کې د سړونکي په توګه، سړولو په توګه، د سړولو لپاره څه کیږي کارول کیږي، سړونکي په توګه سړول کوي. همدارنګه امونیا څخه منګه، امونیا څخه سره منګه لاسته راوړی شو یوریا، امونیا څخه کیمیاوي سره یوریا دا هم لاسته راځي. نو نایتروجن استعمال ځایونه هغه سرې دي، په خپله امونیا ده، خوري تیزاب دي، سیلولر نایتریت دي، سیلولر نایتریت په عکاسۍ کې استعمالیږي. مایع امونیا په یخچالونو کې د سړولو مادې په توګه، د سړونکي مادې په توګه، د تودوخې جذبولو مادې په توګه موږ استفاده کوو. او همدارنګې په صنعت کې امونیا څخه موږ یوریا لاسته راوړو، او یوریا چې ده موږ سره کیمیاوي سره ده. یوریا فارمول چې دی NH2CO